سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا الحمد لله الذي أرسل إلينا رسولا عربيا أمينا صادقا مصدقا هاشميا مكيا مدنيا قريشيا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى وتبارك في كلامه المجيد والفرقان الحميد: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنت نبيا وآدم بين الروح والجسد. أما بعد، إن الله وملائكته يصلون على النبي: يا أيها الذين آمنوا فيما دروا شريفوا صلي على سيدنا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وعترته بعدد كل معلوم لك. مهمان گرامی، قابل عزت قدر احترام بقية السلام، شیخ القرآن والحدیث عزت مآب علی جناب حضرت قبلہ علامہ محمد طاہر صاحب دامت برکاتہم القدسیہ، و برادر محترم و مکرم خطیب پیش امام جامع مسجد حضا
حضرت العلامہ مولانا فضل مولا صاحب دامت برکاتہم و بیوزہم دیر زڑ ترانیز دیو دیر قدر وڑ عزت مآب علی جناب حضرت العلامہ مولانا قاری و حافظ حسن المآب صاحب دامت برکاتہم و بیوزہم دیگر علماء کرام اور دے ترناب کلی دے چا پیر چل اسی دن کو پختنوں ننگیالوں مشرانوں کشرانوں اللہ جل جلالہ سر زمان دوڑ جہان خیستہ کا یو درخواست کم درخواست پر منظور شی یو درخواست کم درخواست پر منظور شی دا معشومان شاہ تو وڑے دا مشرہ نامہ کشے پس ما درخواست کو کسو کی مانے خفا خفا کنے مانے نماز مولانا سے اقبل خبر دے واپس راخلہ درگو ہے سارتے ہوتا درخواست میں کڑے دی جی درخواست میں کڑے دا کسان نامہ کشے ہر داری چی در ربیع الاول دمیاش دی آغاز شوی دی تول نڑائی کے نرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دمین یو دا محبت اظہار روان دی او پدی میاش کی دمینی دا خلق کو پتہ لگی چھے کم خلق مینی والا دے دا چاد سروری کونن سر سمر محبت تے و سمر مینہ دا آگا کم خلق دے چھے دا قید و جہان دنیا تا پرات لو خوشحال دے دا غی جمعتون ام حال وی او دا کور دیوالون ام حال وی دانس استاسو قدی جامع مسجد مدینہ با منور بانے جامع مسجد مدینہ بانے کم چراغان دے او دا دنن کم دا خوشالی سما دا دا استاسو دسل ترجمانی کئی دا استاسو دسل و دسوچ ترجمانی کئی چھ دے محلے والا او پدی جماعت کی موز کولو والا یوازی موز نکی دا موز سر سرے دا اللہ دا پیغمبر سر بکچ محبت ہمشتا او دا سرور کونین محبت یو لو یا تکیا دا دا یو لو یا آسر دا دا یو لویا اساسه دا دا صحابی مستبا دا چا منزو رسی ساسمو صحابی مستا رسی دیشی اصلا خو بلکل نیچی رسی دی پا دی خبر ابانے پوئی گئے زمان استامو سی کم دے دا صحابی مستا نیچی رسی دی دا اغی روجو تو گورا اغی زمانی تو گورا اغی دور تو گورا حقشان دور دور بل دور حقشان نشی رات لے حقشان وقتوں نے بیا نشی رات لے حقشان عظیم زمانے بیا نشی رات لے او داف انسان میں بیارا نشی چی پکتو بانی سڑے صحابی جوڑی شی بس دائیو وقت و لارو تیر شو یو صحابی دا مدینی منوری دا جانا اندر بار ترازی قدم کی موزمی دین یو ملی پا یو لاک باندی دے
کد مدینی منوری دین یو منزی پپر زور زربان دی او چی بیادا غیو اللہ پرزون سڑے کئیو داد مدینی منوری پر جانان پسی کئی دا عام سڑی منزی یو پلاک دے و عام سڑی پسی ولار دے او بیا یو لاک منزونه چې سړی د الله په محبوب پیغمبر پسې کوي زما د ایمان دی چې دغه منځ به څومره الله ته نږدې وي. توجه به غواړو زه د توجه ډېر زیات محتاج یم، توجه مې ډېره خوښوي. دې سره مجلس کې رنګینی پیدا کېږي، ذوق پیدا کېږي. ګورئ به ماته زما نه به مخ نه اړوئ، تصور کی با مدینی منوری تزائی، تصور کی بستاس سروری کونی دی چی دا مولانا سی دچا ذکر کئی. اگر سمرنوی انسان دی و لوی شخصیت دی دا مدینی منوری جانان دربار تا صحابی رازی محبوبا محبوبا قیامت بکلوی سرور کون تپوس گئی صحابی داد قیامت پارس تیار کرے دے قیامت پار چچا تیار کرے خو سوچ تپوس کے خو بزان نہ تیار کرے قیامت پار رس تیار کرے رے اس کو موت آئی مک قیامت لے تیارے کو جمع لزان را رسو جنازی لزان رسو مڑی جوندی لزان رسو رو جنسو حج کو زکاة ور کو منزونہ کو اللہ دی پی زمان کے استقامت نصیب کی نن گلو نہ راغلی گلو نہ گورے خیستہ گلو نہ دی پا خودے یہ کدو گے جو تو گوری سڑی تا خودے رایا چھی گلو نہ ناسی گر چاہ پی رو گو رہی اللہ دے دی دا سورے زمین دے سر نہ نکم ہوئی سرور کونے دی صحابی دو گو رسوم رت رنی خبر کئی وی یا رسول اللہ نخم منزون دم رشد دے نخم منزون دیر کڑی دی نمی روجی دیر نیولی دی دا صحابی یو مزیو پلاگ دے حقم دا مدینی منوری پا جانان پسی دے صحابی پا آگ مزبان ناز نکی محبوبا نخم منزن ڈیر کڑی دی نمی روجی ڈیر نیولی دی اون میں نور بادات دیر کری دیم ولیکن احب اللہ و رسولہ خود مرد جد اللہ دا اللہ دا محبوب سر میں دیر مینہ دا احب اللہ و رسولہ محبت دوارا بیان کرے جد اللہ دا محبت سر دے حضور محبت لازم دے دے اللہ دے محبت سرا دے حضور علیہ السلام محبت لازم دے دے قید و جہان محبت لازم دے دے دی وجن را دے گلن و رئی آقا و مولا دے مدینی منور جانان و تو فرمائل المرء مع من احبا پورز قیامت بسڑے داغ چاس روی چپ دنیا کی دچاس روی نکڑی بھی داتا سو دچا مینا کی راغن شیوی جائی دا دے گوائی زور کم چی دا اللہ دا اللہ دا محبوب محبت را جمع شیوئے یو سڑیم بیلانا دے راغلے چی دی مجلس لوردہ ما
چې خنو کری را ته میلو شي یو پدی غرض نه دی راغلی چې دغه مجلس ته زما چې 500 روپۍ میلو شي دیاړي ولګي یو پدی غرض نه دی راغلی چې زما چې ما خلکو پیژني نه دا څومره چې ناس ہے ستاسو د ټولو صرف او صرف مقصد چې دی هغه د الله او د الله د محبوب محبت دی پدې څنګه وایي ورکو ولې دا د محبت علامی دی کنه دا اظهار د محبت دی د سرور کونین تاجدار حرم سره د مینې اظهار دی عاشقان چې راجم کیږي د مدینه منورې جانان و تو فرمایل المرء مع من احب پرز قیامت مزړې دا غشا سروي چې دنیا کې د چا سر مین کړی و انت من احببتا صحابی تو خوبدا اغا چا سر ولاړ چې دنیا کې د چا سر مین کړی وی نو صحابو چا سر مین کړی وا اواز را نه گئے نو دا قید و جہان سر چی مین کڑی و نو اغت صحابی بے لیشی اغا دور کے ہاں اغا دور کے چی چاد حضور سر مین کڑی دا اغت سر بے لیشی صحابی و تر بے لیشی او چی چاد حضور تا مینی نا انکار کڑی یا و تا کافر بے لیشی یا و تا منافق بے لیشی تو خبر پوئی گئے حیران با پادشی جی کل کل انسان ما پرون یو ځای کې تقریر کوم نو په دې کې مال یو سړی راغی سړی خو ما پیژند ما تی مولانا صاحب تقریر دې ډیر ښایسته وکړ خو خدای دې زموږ حقیقي مینه هغه رښتیا مینه مو دې خدای نصیب کړي نو ما ورته ما یو دا دروغجنه ده سر دا خلک چې راغونشي دا دروغجنه مینه ده ما او دین مینه خوستانه چه گیره دی تر نامه را رسیده لیده سا محبت حقیقی محبت چه خاگر غط گیره دی پا مخوا لاره دا نغز دغا پا خبرو بوشو ما او اغا جی زما پا خبرو با پرون دغا شانده وکر نوا گری مومن که ما او تاوی چی خستا محبت اشتیا محبت چی گیره دی خاگتا پا مخوا لاره دا سرور کونه دا مدینی منوری جانان فرمائی صحابی تو پرز دکیا من دا چا سر ولاری چی دنیا کی دی چا سر می نکڑی وی نا شیم سیتا کن دا سی شیره دا دا سر دکیا دا ټول مجلس په ګډوډ کړی دی یار ګوره دا خو د الله د محبوب محفل دی شریعت دا وایي چې لیونۍ او ماشوم جومات کې نه پرېږدي عقاید او جهان منع کړی دی په شریعت محمدي کې لیونۍ او ماشوم جومات کې منع دی حرام دی حرام مولانا صاحب لیونۍ او ماشوم جومات کې نه پرېږدي دا د جومات تعظیم نه پیژني خدای دې ولې صحت کامل ورکی امین پیو وای الله دې به وټه روح کې د شابه بچی به الله دې موږ تاسو داسې امتحان نو ساتي امین پیو وای امین دا خدای تقسیم دی جی دا لوی آزمائش وی ګوره یو ګر دې درو شریف وای چې چا په محبت درو شریف خدای دې دواړه جهان اخیسته کی امین اللهم صل وایا اراضی گلونو اوری سرور کونے دا مدینی منوری جانان فرمائی پورا دا قیامت بسڑے دا اغچا سر بلاڑی چی دنیا کے دا چا سر مینکڑی وی مونږ د سرور کورین په محبت را جمع شوي یو تاسو دواړه چاته ګورئ په ایمان یو تاسو دواړه چاته ګورئ دغه دوا
خدای در ازاد پاره او گزم پسر گو خنده لگم نبیا بار تو زی راغی گلو نواری دا مدینی منواری دا جانان شرقان واری سرواری کانی دا مدینی منواری جانان فرمائی پورز دا قیامت بسرے اغشا سرے دا حدیث محسوس جلو وارو لو شمارے معلوم شو اولی مجلس کی توجہ برابر نہ رہا لما خو پنځه دیرش کاله د دې میک مخې ته وشو زه پوهېږم چې کم سړی د دې مجلس ته ناسې قابل دی او کم نه دی قابل په من اوبو کې چې یو څاڅکی د وړو اوبو له واشي ټولې اوبه بېلمار شي جلاړې په شیرې مړې شي داسې چې یو بې وقوف سړی مجلس کې کینې ټول مجلس خراب کړي ټوله توجه د سړي بدله شي دادا خدے کور دے دا مکمل توجہ غاری تس ماور چھ ما تا گورو تصور کی دا اللہ ذات راولے او دا سرور کونے ذات راولے اللہ بس تاسو دے دیدے نا ڈکی جو لئی واپس کی گئی ماتے اسنی میں مولانا سیت چی دا خبر کوی چی پورز دا قیامت پس تڑے دا چا سر ویلاری چی دنیا کی دا چا سر می نبی استاد حضور سر ڈیر مینا چتر بد حضور خواہ کے ولاڑے میں تو ماں مین لگا دو کڈیر حدیث و مقصد زان پوئے کا خیر دے میں زب دے پوئے کم وہ اگر سنگا میں تو حدیث دا مانا دے چی پورت دے قیامت بسڑے اگر چا سر ولاڑے چی دنیا کی چا سر مین اس پہ ایمان یہ ہوئے چی دے سر ورے کونین دے خپل امتی سر مین نشتا کر نشتا آواز رانہ گئے رسول اللہ مبارک دخبل امتی سرمی نشتا کے نشتا دم رمی نہ بد افلار وی دم رمی نہ بد رور وی دم رمی نہ بد مور وی دم رمی نہ بد یو رشتہ دار وی دا ٹھولی دنیا دا رشتہ داران و محبت شیرا جمع کھے دا سرور کونین محبت تن رسی کزا ما دا مینی کمیشتا تو پدی خوزمون ایمان دے چیز حضور مبارک پخکل امت دیر مین دے لو مانا بد حدیث دار آوالو چا قید و جہان با پورز دا قیامت اگا چا سر ولاری چی پا دنیا کے دا چا سر مینہ کردے دن حضور بد خکل امت سر ولاری حضور علیہ السلام بد خکل امت سر ولاری دا صحابہ مینہ دا حضور سر ولاری دیکھ شک نشتا وہ دا ٹول صحابہ محبت چرا جمع کی دا بیا دا حضور محبت تا نرفی چی دا حضور دا صحابہ سر سم رمی دا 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 چانے صدیق اکبر جوڑ کرے دے دا چانے عمر فاروق جوڑ کرے دے دا چانے عثمان زندورین جوڑ کرے دے دا چانے مولا کائنات علی المرتضی جوڑ کرے دے رشتیا ہوا ہے چه ده حضور دیدار نوی صحابی پتی جوڑ شوی وی که صحابی دی اگر شاعر ہوئی کنه چه دانا چه ده جانان غاڑا پا گلو خیست کی گی دانا چه ده جانان غاڑا پا گلو خیست کی گی گلو نمی جانان تا پا قتلو خیست کی گی دادا سینه دا چه گنی حضور پا صحابو خیست شوی دی حضور پا صحابو نده خیست شوی صحابہ پا حضور خیست شوی دی داتا سو چی سمرہ دی مجلس لراغلی ہے زداوے سرم پا مینہ راغلی ہے پا محبت راغلی ہے دیکھ شک نشتا بار بار دا خبر کو لیکن نظما دا مقصد دے ندا علامہ محمد طاہر صاحب دا مقصد دے ندا علامہ ولی مولا صاحب دا مقصد دے ندا قاری حسن المآب صاحب دا مقصد دے او نستاس دا مقصد دے
چراغی جماعت بلار شو یا رب بمین مین یاد کو نظمم پا مجلس با حضور علیہ السلام خیستشی دمم پا حاضر با دا حضور ذات خیستشی اس کلم دا سندا پا مجلسن یا نخیست کیگی مجلسن پا یا خیست کیگی حضور پا مجلسن نخیست کیگی مجلسن خدای یقینو کئے او زام خبر کوم چیز در موڑے موزا ما پلارو او چیزا ما پلارو خدا ما پلارو خبر ختم شو کنا پیزا میں دخمن نشجرین سب بانوم تب ایدیا دا سڑے خلے ونے شرے یار زما ستا پا ذکر بانے مجلس نخیست کیگی مجلس دیار پا ذکر خیست کیگی مجلس دیار پا ذکر خیست کیگی مجلس جوڑ دے چراغان لگی دلی دی قرآن کریم کہ اللہ جل جلالو فرمائی قلب فضل اللہ زماد اللہ رضی جلال پا فضل باندے چھ مرادن قرآن مجید دے و برحمتی اود اللہ پا رحمت باندے چھ مرادن محمد رسول اللہ دے چھ دچا محبوب پوچھت آواز و صلی اللہ یا اللہ چی چا پوچت آوازوی دا دوار جیحان و خیر و لور کا یو ذلبیو اسواللہ علیہ و آلہ و سلم ہوا یا حبیب رماد اللہ پا فضل بانی چی مراتن قرآن مجید و برحمتی دا اللہ پا رحمت بانی چی مراتن محمد رسول اللہ دے فبذالک فلیفرحو و تقوی حبیبا چی پتی دوارو دی خوشحالی وشی پتی دوارو دی آواز رانگے پا کمو دوارو پا قرآن او پا صاحب قرآن دی خوشحالیو شی امر دا چانے دا اللہ امر دے امر دا پارا دا وجوب وی امر دا پارا دا مانا سو چی اللہ امر کرنے چی زمان پا محبوب دی خوشحالیو شی نو پا مومن واجب دا چی دا حضور پا دا خوشحالیو کی پا مومنان واجب دا چی دا سرور کونین پا در رشتیا رشتیا ہوئے تازو دا حضور مبارک پر آتو لو خوشحالے کرنے خوشحالے اللہ دا تاسو پا ایمان خوشحالے کی رشتیا ہوئے دوست کارا چی بچے پیدا شی دو خوشحالے کنا او چی دشمن کارا سوک پیدا شی سوک بخا پائی دشمن پی خوابی اوہے دا آمینی اپی کرا چی کم زوان پیدا شوی رے دا غپا پیدایش بانی خوب دا غپا دا کورنی دوستان خوشحالی کی کنا دا غپا دا کورنی دوستان با پی خوشحالی کی چی دوستانو کرا زوان پیدا شوی دے دشمن دا دشمن پا کور کی چی بچے پیدا شی پا دشمن غم وی معلوم داشوا چھے دے سروری کونین پرات لو کم خلق خوشحالی کی داد حضور علیہ السلام دوستان دی اور چھے دا کم نتی چھے کم کتاب کے راغلی دی اور کم کتاب کے راغلی دی کم کتاب کے راغلی دی اچھے را کرو دی بسر را کرو دے دتا سوائے آواز رانا گئے ذرا تو ہم گل خیستہ دے
نو تبا گلتا گوری که تبا مالی چشا باس ما تا کتاب و خایا گلتا با گلتا اوال رانگه زویم گل خیستا دی او تبا ما تا نو دقا کتاب دیو نو گلتا و گورا کنا زویم گل خیستا دی او تبا ما تا کتاب و خایا سنگا چی دا دی گل کتو دا پارا کتاب لازمی نده دا فی گل پیدا شوی دی چی دا دا گل وسا بیانم اوتماتے مات کتاب خایا زدہ سرور کونین دا گل خیستا جانا نیادو دیتا دا دلیل ضرورت شتا پمیلا شریف کی دا مدینی منور دا جانان دا زلف مبارک صفت کی گی اللہ قرآن کی کڑے دی د سرور کونے دا رخسار صفت کی گی اللہ قرآن کی کڑے دے د سرور کونے دا اخلاق صفت کی گی اللہ قرآن کی کڑے دے مدینی منور دا جانان دا معجزات صفت کی گی اللہ قرآن کریم کی کڑے دے د سرور کونے دا گفتار صفت کی گی اللہ قرآن کی کڑے دے سرور کونے دا لاسن و تذکر کی گی اللہ قرآن کی کڑے دا سرور کونے دا سینے مبارک تذکر کی گی اللہ قرآن کی کڑے دا دا سرور کونے جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سمع اوصاف حمیدہ چی پدی مجالس کی بیانیگی دا سراسر دا اللہ دا قرآن مفہوم بیانیگی دا قرآن کریم مفہوم دے سبحان اللہ دا یار صرف خیست دی نو تاستا دلیل دا سرم ضرورت نشتے دے تاستا بوائے چی بالکل خیست دی تاستا بوائے نہ نہ یواد خیستا نہ کنا بالکل خیستا دی تاستا خو ایمان دے مخالف دا توی کم کتاب کے راغلی وی قرآن راو آخلا آگا کتاب کے راغلی چی کم کتاب پا حضور نازل دے پا آگا قرآن اللہ دا حضور ذوالفان ستائل دی کم کتاب چی پا سرور کونے نازل دے دے الہو لا عقائد و جہاد رخصار پا آگا کتاب ستائل شہر دے کم کتاب کے پر حضور نازل دے او تو مات بیام وے کم کتاب کے راغلی دی ہاں نا دوم رکھو سوچ نہ رہی کنا دوم رکھو سوچم نہ رہی یار ہاں اور آدھے گلن وارے مولا کریم فرمائی قول بفضل اللہ زما په فضل د الله باندې چې مراد یې قرآن مجید دی او برحمته د الله پر رحمت باندې چې مراد یې د مدینه منورې جانان دی او بذالک فلیفرحوا په دې دواړو دی خوشحالي وشي امر د چاره الله د خوې به منی که د بل چا به منی دا اللہ با منو او دیر ایک بل سڑے وینا نبکے خالق میں اللہ نے رزق آغرا کئی جامی آغرا کئی بیٹا دینے والا کون عزت دینے والا کون روٹی دینے والا کون جیدہ دینے والا کون امدغ خودے دیتے ہوچی پہ حضور خوشحالی ہوں کہا ہم دگا رب دا توشی پا حضور خوشحالی اکا نظر بتا سا دا داوے چی دا قید و جہان پا ذات بانی دا خوشحالی کول حکم چھا کرے دے آواز آنا گئے اللہ کرے من بدا اللہ حکم منو مولا کریم فرمائی هو خیر مما يجمعون سبحان
کرے د مدینی منوری په جانان باندې او په قران کریم خوشالی کول مولا غریب فرمای تاسو چې ځان لکم سی زونه د دنیا د پاره جمع کوي یا د آخرت د پاره جمع کوي په هغه جمع شو شی زونه کی بهترین جمع داد چې په حضور مبارک باندې خوشالی وشي چې د سرورې کونین په ذات اقدس باندې خوشالی وشي او دې کې اجر عظیم پروت دی. تاریخ یو خبره لیکي دا واوره د مصر په بازار کې د مصر په بادشاہۍ کې گاونډیانو سیدل لکه ترناب کلی کې چې خلک اوسیږي داسې دوه گاونډیانو شیمینس کې یو دیوالو یو طرف ته یهودی اوسیدو بل طرف ته مومن مسلمان اوسیدو دادی خار خاویہ کم داسی پہ یو علاقہ کی یو کور کی اندو سی بھی پبل کی گلی لاشی پہ انڈیا کے خدا ششتا کا نکہ انڈیا کی منشتا دے یو کور کی اندو سی دو پبل کور کی مسلمان اسی دو کل بچی میاش در ربیع الاول شریف رالا دی مسلمان سڑی بائے د مدینی منورې د جانان په محبت کې خیرات کولو کما میاش کی ربیع الاول شریف کې ړومبیس پر لے ړومبیس پر لے پر لے په خزان پسې راځي که د خزان نه مخکې راځي آواز رانه غي د کفر خزان لاړو پر لے را او د اسلام پر لے را غي د کفر او د شرف خزان تیر شو د سرور کونین د نبوت او د دین اسلام پر لے را غي دغه مسلمان ما ہر کال ربیع الاول پہ میاش کی خیرات کولو تا خد یو رضی دی خاون تا ہوشی خاون دا دا سڑے کال تول اس میاش کی خاموشی لکہ مون تا خلق ہوئی کنا چھے دا سنیان کال تول اس میاش کی خاموشی چھے ربیع الاول شریف راشی پدا خبول ایمانی ہوئے مون کنه د حضور ذکر پرېخه دی او هغه رانغه زمو خو په خطبو کې د حضور ذکر دی په مخبرو کې د حضور ذکر دی په جنازو کې د حضور ذکر دی اواز ابو حبت رانغه زمو شبه دی او چشتی چې مون د حضور ذکر پرېدو خدا کا ذکر کرے اور ذکر مصطفیٰ نہ کرے ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا پدی میں پوئی کہے تاسو سارو ما خام دا وے کنو چ لا الہ الا اللہ کل شان نور بیدار ہوئی کہ خیر محفل روان شو انشاء اللہ سبحان اللہ محفل سٹارٹ ہوا کہ سب استاد آواز ما مال پکار چ لگ محبت آواز را کہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تاسو سره ما خام وای کنه وای نو دا د دې کې د حضور ذکر شته کې نشتا اذان کوي اذان اوري اذان کې د الله د ذکر سره د حضور ذکر شتا دی وی دا ذکر نه دی اقامت کې د حضور د الله د ذکر سره د حضور تلاوت کوي کنه کوي لگ لگا په قران کریم کې دا الله د ذکر سره د حضور ذکر شته کنه مونږ دې ته وایو چې مونږ کال دولس میاشتې د الله د ذکر سره د حضور ذکر کوو اندازې لګی چې دا تیار لکه چې پتا سو کې پرته د چې دا کم خلق مخالفت کوي دې کې لکه چې تیار پرته دا
معلوم ادا شو چې دې ته هغه ذکر د عقایدو جهان ذکر نخکاری هغه ته دغه ذکر د عقایدو جهان ذکر نخکاری صرف د میلا شریف ته د حضور ذکر ښکاری سبحان الله. او اعتراض در باندې صرف په دوو خبرو کوي صرف په دوو خبرو پښتر باندې ملي کوي یا الله یا رسول الله بیا به سره نیم خلک دغه کینی کینی به سره خیر دی خو څه باندې لیکي آواز رانغې او که دا وی چې نه ټول دې راسره کینی نو میلاد النبی ټیکې د پښتر نه کټ کوي بس میلاد النبی په پښتر باندې کوي او یا الله بس دا کار برابر دی دا دما او دا غی استاد او دا غی په منځ کې چې کم گیپ ته او کم فاصله دا هغه ذات جناب محمد رسول الله تاسو ټول وې الله یو دی یو کو ته چې چې ماته پته ولګي اللہ مجھے پو وقت دن قدر کے دغشان نصیب کی اللہ یاو دے صحیح شوئی جی یہودی سے وئی اغم وئی اللہ یاو دے اغم وئی یہودی وئی اللہ یاو دے نستاو دا یہودی باقی دا کی فرق شا تم وئی خودے یاو دے اغم وئی اللہ خبر مجدان صلی اللہ ساتے مخیر عظم نسوارا سو وئی اور از دا محشارشتا دے نہ قبر عذاب شترے جنت و دوزخ شترے حساب کتاب شترے ستا سمدا کی دادا آواز رانا گئے نہ پدیا کی دے کہ نسوارا سر مل گرے شوی او دا اللہ پو وحدانیت کی یہودیاں سر مل گرے شوی نہ تو خو نہ یہودی او نہ نصرانی تو ذات تو مومن ولی وے تا تا په خپل اوس په دې کې انداز لګی دی چې يهودي ته کافر ولی ویل شي او پیرنګی ته عیسائی ته غیر مسلم او اهل کتاب ولی ویل شي گمراه کور فرقه ته ولی ویل شي هغه څه شه دی زه نه نصرانیم نه يهودیم عقیده کې چې هغه محشر منی زمنم یهودی اللہ منی زمانم اگا کافر دیو زمان منیم اگا صرف و صرف دی خبرا چی یهودی او نصرانی ذات سرور کونین منی من پیزان قربان کرے لے ایمان کم دے لارا گئے ایمان دے حضور ذکر لارا گئے ایمان دے سرور کونے ذات لارا گئے کو دے حضور ذات کی دنیا اندر رکھو یا با یہودی جوڑے گو یا با نصرانی جوڑے گی او کا داغوار چی دے نصرانیت ندیم بشم او دے یہودیت ندیم بشم نہ بیا دے سرور کونین پہ جولائی کی زان واشاوا سبحان اللہ اور انا سی ٹک جی قربان دے حضور دے ذات میں شم دا سدم رو ور کوٹے سڑے دے اخو زان تے سڑی حیران کڑی دی کلا کلا دے دا ایم چے دا مخنے صادر لے کو نی یوسف علیہ السلام پہ کنعان کی زان تے حیران کھو سبحان اللہ ردوان پہ جنت کی ذات حیران کھو او چکل پہ کمالات اور آگے نو داود و سلیمان ذات حیران کھل داود علیہ السلام و سلیمان ذات حیران کھل داود علیہ السلام تب اس پر نرمی دا حضور تب کانی نرمی دا سلیمان علیہ السلام تخت اسمان دا لاندی الوتے دے د حضور تخت و اسمانون نه بر حال وته دي تکبیر رساله رساله یا توحید میلاد النبی جان مصطفی چه د حضور لمن ده پر خدا کار خرابیگی
ایمان دے ختم دے لگتار دے کہ پوئے گی او کنا ایمان دے ختم دے لگتار دے کہ پوئے گی او کنا بلکل پسابون والاڑے پسابون کد حضور لمن دے پر خودا را دے گلن غورے دے سڑی بدی زنان دے خپل خاون تویل وی خاون دا مسئلہ بلو کم کون کم مانزا پسی دعا شتا دے او مانزا پسی دعا نشتا مانزا پسی دعا شتا دے سچلو شو او توجیش ہے سچلو شو مصحب عمل دے جنو سچلو شو مصحب عمل دے نو کچاو کا ثوابی شو کچاو نکا خبر کوئی گئے اس نے تدکول و دنکول اگر طریقہ خیمتی وجہ صدا اگر چی سوک پا مال پا سنتو پسی دعا کئی دے ولی منی چی سوک پا سنتو پسی دعا کئی دے دے ولی کرامت منی چی سوک پا سنتو پسی دعا کئی دے امام ابو حنیفہ منی چی سوک پا سنتو پسی دعا کئی دے شیخ عبد القادر جیلانی منی چی سوک پا سنتو پسی دعا کئی دے شاہ نقشبند منی چی سوک پا سنتو پسی دعا کئی دے شہاب الدین سہروردی منی چی سوک پا سنتو پسی دعا کئی دے خواجہ معین الدین چشتی اجمیری منی اور چی سنتو پسی دعا نہ کئی اگر امام ابو حنیفہ پکی دا کم دینا راگے وہی کنو وہی آواز بھی ہمراہ لگے تو ایمان پلے تو ایمان پلے بکو تین نکی رہی گوئے فرق صرف طول کار پر دی دعا ماندے پر سنت بسی دعا رکھنا دادا لین برابر رہی ام دی دل خلق جدا کرے دے چھے دا بیل طبقے والا دے او دا پا خبر پوئے گے کنا پا خبر پوشوئے چی سنتو پسی دعا کی نو پوچھو چی دے ہر سمینی او چی سنتو پسی دعا نکی دا قبر جندم در سرا نمینی دا قبر جند در سرا مخودے کتا سرا نمینی او مونگ سنیان سوائیو چی الدعاء مخ العبادہ سرور کونین فرمائی چی سنگ دارو جو حج عبادت تی دا سی دا دعا عبادت تی بلکہ دا عبادت مغز دے دا عبادت لبی لبابو نچھوڑ دے اور اسی رشتہ رشتہ ہوئے دعا خشے لے کہ بچے دے ہاں یہ سڑے ہوئی تیتا دعا نشتہ تو تا جواب کیوئے خیر رشتہ چی دعا نشتہ تو خیر رشتہ کنا دس خبر را چی تا دے سڑے ہوئی دعا نشتہ ما دے سڑی بھی مولانا سے سنتو پسی دعا شتا میں تے چلیٹین نہ روزی آگے کہ آئے پسی دعا شتا چلیٹین نہ روزی وی آگے کس تا جی آو میڑا دیس پر شی کنا چے پرتوگا خو تاری رنہ دے بوش کم شی آگے پسی دعا شتا کو مازے پسی دعا نشتا چلیٹین تا نہ روزی دعا شتا چلیٹین نرو جی آواز آنا گئے تو گورے سنتو پسی دعا نشتا یارا دا چاو منو دی چا ممانا دا چا تین دوانو ملک تلار شا دی چا ممانا ارا دی گلنو آرائیم دا غزلانا با دی خاون طویل دا سو جدا سبحان اللہ چه ربیع الاول راشی نو دا سڑے خیرات کئی نو خاون و توی تا خبر نیوی نا وی پا دی میاش که دا دوی پیغمبر پیدا شوی دی سبحان اللہ
بدی میاش کی دے دوی پیغمبر پیدا شوی دے پدی میاش کی دے دوی پیغمبر پیدا شوی دے بس دا خبر دا خدیو دا خاون ترمیان لو شولا شپتی رشوا خد خوب لیدلو یو جمی غفیر لگے دلے دے جمی غفیر جم گٹھا لو خلق را جمع شوے دے دا تاسو دے دا جمی غفیر نہ دے جمی غفیر اگے تے چی حد نگاہ تک کبھی برشید انسان نظر لے گی سڑی سڑی بھی دیتے جمی غفیر ہوئی پا خبر ابانے پوئی نشوے پہلے مولا سے بیاس مسئلہ پی غشوہ خبر ختم شو مولانا سے سوئی خیر حساب سے لوگوں کی خپن شے دا امامانو غریبانا سر غیر میزے کے چلا پختانے پہ امام ڈیر تیز راضی خود تعالیٰ اخبل امامت غم دے تو پختونو امام دے کرنا پختون کو جب اخبل پنزو سر دینی نو خیر دے یار مولی سے ساڑھو سب پتہ نہیں لے گی پرون نے بھی ہو آگا مکھ کی جمعہ کم نے بھی ہو خیال نہیں رکھنا ادا سڑے کم خبر ہی کہیں چکم سڑے امام نے چندن اور کہیں امام لے چکم سڑے تنخواہ نور کی نو دے زان غصہ کی اشید آدھے امام خدمت تو ولاری کال دول اس میں اشید بدہ دے دخلی لے تکے وانو ہی دے دے مثال دا غر ہوئی دے مو والد سے ابتاللہ سے رستہ اس دے مشہران ہو بخی ماتے بھی بچیا وی امامتی خو کے خوزر دے شل خیمہ میں سنگا وی دے کم مقتدین چی تنگی پا جمعات کی او ار وقت غوبل کی لو بس اگر تو وایا یار دی جمعات لیو پکیا روڑا دی جمعات لیجی وی بچے بے بے کخیر پستر گو بینی بھی کخیر لس کالا بطیر کی اللہ دی مگو تاسو نیکان کی امین بھی ہوا ہے چیشانی کی خواہ یہاں امین ہوا ہے خزی خوب لید جمی غفیر لگی دل دے گلنو پدی مجلس کی یوں شخصیت والا دے چی آگا طرف تم خواڑی نور خات سے ترانا شی چی جنوب تم خواڑی چی شمال تمخ واڑی چی مغرب تمخ را واڑی زنانوی چی ماتے مخرا واڑو لسترگی میں تیو شرمی دی ما چانت پوسک دا گل سوک دے سمر خیست دے سمر کمال والدے دلی نیو سڑی آواز راک دا محمد رسول اللہ دے دادا دو کن سردار دے مارزک جا قیدو جہان تزنیز دی کے گم ما بزان تپریدی ما تبلو رو بچائی ہوئی کنا ہوئی مالا دا خبر کو لچد نبیان امام لاس مبارک را اگد کو زمان پسر کی خود لو Come on!
کی آمد مرحبا کسی کی آمد مرحبا کہا کی آمد مرحبا نعرہ رسالہ رسالہ نعرہ ختم نبوت زندہ باد زندہ باد او دے شارہ سڑی تے پوتے ولے دیو جڑل وایا ہائے ہائے پا خودے یکینو کئی اوئی کنا ما چی سلی دلی آگا تا کللی دلی دی ما چی سلی دلی آگا تا کللی دلی دی ریک دا احلاس حماد من شراب سکلی دی ما ولی دا حضور دا میلاد نمانکے ما ولی دا حضور دا ذکر نمانکے دا ما تن من در خوب حضور قربان دے ما دا حضور میری تپریدا ما دا محمد رسول اللہ محبت تپریدا عقائد جہانو تی بچائی او آئے سے اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ چی زنانا پا خوب کی کلمہ شہادت یو دم را بیدار شو چی او دا کی دا یہود نوا چرا پاسی دل دا سینین مدینہ منور جوڑوا آئے آئے بابا وی پخائی زما دا یار ندی خبر سو کا خبر شپری بنک دی دا غدر سو زنانا چی سار را پاسی دا خاون بازار تا لار کاروزگار پسی دا دی غریبی و دا کور چانکونو پتیلی را ہون کر چکم دا زیادی سامانو اغیر آغن کو کسو کے گردی دا روپی مال پاتانے والے داتانو مال پسلو رنے والے وی زنانا والی غریبی رالا وی غریبی سر بکی گی پر ان گاوانڈی پا حضور پسی خیرات کرے و ننزب پا حضور پسی خیرات کرے ننزا پا سروری کونین پسی خیرات کو چاور تغیل زنانا زال جنمت باکوا خاوند یہودی دے رابشی خفگان بدت جوڑشی سود خاوند لاری بجوداشی زکچی مذہب دی جدا شلو کہ دیشی خاوند دا کورو دا زندگی نو باشی زنانو توی دا خکور دے کلے بپریدم محمد رسول اللہ نپریدم نا نبیان امام بانے ما ایمان لوڑے دے ما دا بیگا دا نبیان امام دا مخدسا در لری کرے دے سودے خرسولا یا خرسشیوی یا نہ خرسشیوی پدی کی خاون راگے خاون پلاس کی سودا وی خاون دستری روڑل وی بی بی خفکے گی خوب انا وی شیولی وی بیگا خوز ما دین بدل شوی دے وی آغا سنگا وی خد ما بیگا حضور پا خوب کی لدل ما پی ایمان روڑے دے زدہ گناہ کو تم احبال میلاد نہ گناہ وے چیدہ گناہ زدہ گناہ کو تو تا بیدات وے زدہ بیدات کو تم آدھوے چی بیدات کو ان کے بچہانم دلی زدہ حضور پا میلاد جہانم دزم ماد خودے پا دوزہ خلوص لگئی بیا دوزہ مجھے قبول ہے ہمراہ یا رکھے جنت میں جا کے ہجر کے صدمے اٹھائے کھول سا باقی نہ چھے بدعات کون کے دا میلاد چھری دا بدعات دے ناروانا دا بجہنم تلی زما دا ایمان دے چی سوگ دا حضور میلاد کی پتہ دا جہنم اور حرام دے سبحان اللہ دا حضور پا محبت کی جہنم تتلل دی کہ جنت تتلل دی جنت تتلل دی
تکڑش ہے کور پکور دے حضور ذکر خور کھے بچوں تے بچے لو مسوتن دے کی گئے بچے دو پیری درود شریف حضور مبارک کو آیا چھ سہر را باسی بچے او دا شار اندام کا سکول لذی جمعات دی دو کرت درود شریف ہو آیا چھ سورت تیرشی بچے اتری کرت درود شریف ہو آیا دے چھ زوانی تا رسی رسی زما دا ایمان چھ زوانی رسی دو نوڑان بولے حضور خپل دیدار ور کھڑے سبحان اللہ او چی چال سرور کونین خوب کی دیدار ور کی دا ترناب خلقو زستاسو محبت تا سلام پیش کو سبحان اللہ دا سنیان خلق یہ دیر دمینی خلق یہ تا سب خودے نہ خرابی پا کم ماحول کی چیزا ما دا حضور ذکر کیا ماحول بخراب شی ہاں ماحول تا دا اللہ دا رحمت نزول کی دا حضور ذکر عام کی دا مخالف اس مقصد نشتا نی پرو دعا کارشتا نی پر زیارتون کارشتا دا غیظان للار جوڑا کرے دا دا غی اصل حدف او اصل ٹارگٹ چیدی اگر دا حضور ذات تے اگر دا حضور ذکر ختم مئی او تاسو دا حضور ذکر لزور ورک ہے یو طرف تا چی بیماری تیاری کی بل طرف تا داغی ویکسین تیاری کی یو طرف تا چی بیماری تیاری کی بل طرف تا داغی دا پارا میڈیسن تیاری کی میڈیسن سے دا پارای داغی مرض دا ختمی دو دا پارا تا خبر پوچھو ہے دا غرم پا دی معاشرے بانی چکم مرض لگی دلے لے چاگا دا سروری کونین محبت ختمول دی تاس والا دا ویکسین تیار کی و دا میڈیسن والا تیار کی نامہ والا محفلی میلاد النبی کی رہے بس پا دی کی دا حضور ذکر کوئی دا ام دا دغی مرض علاج دے دا ام دا دغی مرض علاج دے چاگای اور مڑ کئی او پوشی چی بستر کے پاڑی تولا پوکیا ورکاو بیتی غرغنڈی جوڑی کا تولا پوکیا ورکاو بیتی غرغنڈی جوڑی کا پا خبر بانے پوئے گئے کنے پوئے گئے الہ العالمین دی منگو تاسو نیکان کی لا یولان شریف دی دا تیوے ما لا کل چی حضور مبارک دنیا تا تشریف روڑو دا آمینی ابی کرا لا آگر ٹیم یو جلک بیانوں تاسو ډیر په محبت کې نه سي په اخلاص پر سره وای او د اخر کې مې داسې خوشاله کې داسې د مینې आवाज راکې چې دا د مینې आवाज چې زه تر ممنځو پورې زم دا ممنځي نه دي البته ما سوتن ما ته پسې زم ما تخریج دا دي نوید بشي ما ته ویلو او دا متو احساس به دي شان سي او علامه محمد طاهر سي او تاسو دې ملګرو لوک مجبور کړو مشه خامخا برازي تاسو به ما سره مینه ونو ما سره به محبتو او دا صدر محبت نے کیگی گو رہے زما پا بازی بازی خبروں پا خفکے گئے نا دشی بار دو زما پا کان اولے پروان نکی کچھ کل دا حضور مجلس کے ناسی نو پس توجہ سر بکی نہیں زما اصل مقصد دے چی تش جو لئی لار نشی چی خیر زان سر یو سی اللہ اللہ با یا بندہ اللہ اللہ با یا اللہ اخلاص و محبت رچی ہوئے لخدے خوب خود خوشحال شی خود مادا خپر بل خوشحال شی چی پہ اخلاص و محبت سرے ہوئے اوشوی اگا مظلم اللہ خپا شوئے دی مجلس کی چی محبت مورا سرے پہ ابتدا کے نوے کرے اخوا دی خوا مکتر اگا گیلر علا ختم کئے راضی ملائکان
ملائکانا نرازی دا آمینی پا قربلی گی چراغا نرازی د حضور عاشقان پر مینه مینه وی بعد ملگری پا کی لا سوچ کے کی دی شدی کی گنائی وی زین وی ما رازی ملائکان دیدن تا دا جانان رازی ملائکان دیدن تا دا جانان دمکی خار رنا رنا شو پیدا دا گلو شہین شاشو صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحاب اجمعین. محفل بروان بھی کنا انشاءاللہ دوستو شکا نہ محفل بروان کی بس نہ بس شکا نہ